بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دائما بخاري رحمه الله بدي مبارك كتابك د درسونو او د نصيحتونو د سلسله و چې پاږي موږ وضاحت کوو د کتاب الرقاق هغه خبري چې پاږي سره زړونه نرميږي او د غفلتنه رابېدار شي او مقصد د کتاب الرقاق هغه موږ دغه دې چې دلونه نرم شي نو چې کله نرم شي نو الله تبو افشې بیا په هرنی بیان کې مونږ باب ختم کړو باب الرجاء مع الخوف باب بیان د دې کې چې دلانه به امیدم ساتي او الله سبحانه وتعالى د عذاب نه یېږي هم الرجاء مع الخوف امید سره دیارینا امید سره دیارینا تر باب ختم شاو د دې خبره وځه حد شاو چې ولي ییرا د امید سره د دې خبره وځه حد شاو دا دینه بد بی امام بخاري رحم الله باب راوړل باب الصبري عن محارم الله بپ بند دي خبره کي چې د هغه کارونو نه ځان صبره کوم چې الله حرام کړيدي عن محارم الله هغه کارونه چې الله حرام کړيدي یعنی د ګناوونو نه ځان صبرول او د شندکي او هديث بروړي په دې باب کې چې دا غنه د مثلث ثابتيږي په با عبادت باندې با صبر کول دا یو ډېر اهم باب دی او نن سبا حالت کې د دې ته څخ ضرورت ته انتهایی ضرورت هیته دی صبر عن محارم الله ځکه چې نن سبا ګناونه زیات شي وی دی او الله سبحانه وتعالى نه فرمایلی ني زیات شي وی دی نو په دې څو وخت کې دي قسمه نصيحتونو ته ضرورت ته چې په ست طریقې سره به مونږ ځان د الله جنا فرماني نه صبرو په ست طریقې سره به مونږ د ګناونو نه ځان صبرو کتاب الرقه کې دا باب دې لپاره وروړو چې یو اهم خبر چې راغې سره ځل نرميږي هغه د ګناونو نه ځان بندول دي او هغه خبر چې راغې سره ځل سختيږي هغه ګناونه غوناونا کوللي کوم انسان چې غوناونو کې ډېر واقع کیږي او هیڅ باط نه لري چې د مادلانا فرمانی وکړه او کله پیغمبر نه فرمانی مو وکړه د دې سری زړه سفت دی د یپینی خبره ده نو ته د باب کې قسم نصيحت کوي وې کوارې چې زړه دې نرمي نو به د غوناونو نه ځن صبر کا او د گونونو نه ځان لري ساتځي چې په ګونونو ښکاره او په ګونونو کولو سره او د الله په نه فرماني سره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نه فرماني سره زړه سختيږي باب صبر عن محارم الله بایته روده او قوله عز وجل او يناد الله انما يوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب یقیناً الله وی و یا خلکو ته چې صبر وکړې اجر بملاویږي بغیر د حساب نه بشمار اجر به غوته ملويږي کمو خلکو چې صبر کړي او چې کړه رب الامین دوي چې په دې کار باندې به بشمار اجر ملويږي به حسابا نو پوشيږي ډیر زیات اجر وې ځکه چې هغه کریم باچا چې کړه دوي چ اجر به بشماري نو پوش چ اجر به بیا ډير زياد چ داغي به سه يعني منګي سوچو مني شو کوله انما يوفى الصابرون صابرون صبر کوونکي صبر په دريقه قسم له صبر دا په دريقه قسم له یو صبر کول په تقدیر باندې د الله په فیصلو باندې الله چې په تقدیر کې سړي کېلي دي بې غېبې باندې صبر کول دیم صبر دی الصبر عن المعصيه زاند ګنانه صبرول او زاند ګناہوں نه بندول او دریم صبر دې صبر علي طاعت الله د لپ عبادت کولو باندې صبر کول په دې درو وانه کې اسانه مرتبه د صبر هغه دغه ده په تقدیر باندې صبر کول په تقدیر باندې صبر کول د اسانه په نسبت ترې نور ده نه چي اسان کار دي او په نسبت دې دو نورو مرتبه یا دې دو نورو اقسام دا قسم صبر کوئ اسان دي اوغه په تقدیر باندې صبر د الله په فیصله باندې صبر وجدا دا چي ډا غیر اختیاري دي کېسته اختیاره چي دي او شي وسړی زوي مرشو د صبر کې د صبر کول اسان دي هر چی د ګنا نه ځان صبر ولدي او د عبادت په یو قسم باندې صبر کول دي دا اختیاري صبر دي دا اختیاري صبر او د کار گراند په نسبت دي دي گران دی د اولنی صبر دا گراند بیا په دې ځوانو کې بز علماء خدای وي چې هر یو قسم په خپل ځی کې ورره اینی د ګناونو نه ځن صبرول د بخپلو ځکه غره صبر دي او د الله په عبادت باندې ځن صبرول او پاګي صبر کول د بخپلو ځکه ځن لغوره صبر دي او بزع لما دا وی چې په دې دوانو کې د ګنا نه ځن صبرول دا اسان دي په نسبت د دې چې ته عبادت کې او پاګي باندې صبر کې و, و جدادا چې دا ګونه نه ځن سبرول په دې اسان دي چې یو شې دې میکو یو کار دې میکو لکه وسته وسړی ته وایي چې دروغ موهه بس مه وایي یعني س کول ته به ضرورت نشتی وسته وسړی ته دا ویل شپې ته ډټ کاوه نو دې کې به ډېر خوب نه را پاسي ټولې به پریدي او د سبکی د شپې به ودریږي خوب ولورځي ستړې بي کې دي شي او تلاوت وکي او دعاګانې بوعړيو د یو کار کوي نو په دې باندې دی صبر کول د ډګ صبر نه اسان دي په دې باندې دی صبر کول د ډګ صبر نه ګراندي کوم چې ځان د ګنانه بندوړ دي بیا دا خبر زکم چې یو ما تبدا نجي صبر عشان دي خو زپ نسبت دی بل قسم ومه نور صبر کول د غران کار دی مګر دا که چا د پاره سان دی چې الله او توفیق ورکي په دې کې امام بوخاری رحمه الله دغه دوه قسم مبارک خبره کوي یو صبر په دا صباندي په عبادت باندې او دوم صبر د ګنا نه دا صبر ول د ګنا نه دا آیت چې کوم راوړل د انما یوف الصابرون اجرهم بغیر حساب چې صبر خل کوتب صبر کوون کوتب اجر ملوي کی بشماره نو دا خو عام دی په دې کې دا ټول د نه داخل دي که دا هغه صبر په تقدیر دی که صبر د ګنا نه دی او که صبر د الله په عبادت باندې کول دی دا ټول په دې نه داخل دي وقال عمر رضي الله عن عمر رضي الله انبه داوی وجدنا خير عيشنا بالصبر منغه خپل جن غره جن مونډل لري په صبر کولو کې ان کله چې موږ صبر کړی د عمر رضي الله انوی نو موږ د جن هغه مزه شکلیده هغه خونوم شکللې چې کله یې سن صبر کوي او په انسان کې صبر یې دا هر قسمه صبر دی جون بیا د خون له کی د دې مزیدار خونی خو هغه چاته د خون ملوي کی چې سوق په دغه جون کی وي و هیڅ څلې صبر نکيو نه په عبادت باندې صبر کولای شي نه د ګونانه زان صبرای نه په تقدیر باندې صبر کوری او ته دې ته چې بډی کی خسته ژوند نه ته څه خبره سحر ما خم یوسړ په ګونونو کې ورځي یوسړې دومره صبر نشي کولای او زه نیشي صبرولې چې په فیسبوک کې له جنې یو تصویر راشو دے غواړي په فیسبوک کې یو سندر راشو دے واړي په فیسبوک کې یو فلم راشو دے غواړي دزنه دومره نیشي صبرولې دبه څه خونو سکی د ژوند او بل ده خبرې بمکي غټ غټ امتحانونه براید یاره ک په موږ دا راشینو الحمدلله و مسلماناني ته غټ امتحان برې لګره حدیث ته كن چې یو قسمه خلک د عرش سوري لاندې ګنه یو به ذکر شېل چې خيسته زنانه او چت نسب ولې زنانه ورته جنا دعوت ورکو او وغو چې نخاف الله جل الله نګری او زه دائمته ان بر د تاکو بانتها ګر ان امتهان دي دغه ډیر لوی فتنه ده ډیره لوی چې زنانه دعوت ورکې او الک ته هغه خيسته زنانه او چت نسب ولې او دوتیزه الله نګری او ته دې ځکه ځان صبر نکو ته په موبایل باندې یو ګوت دې شي نه شراح کو دی ته په موبایل کې یو پروگرام نشي بندولې تدې ومجلس نه نشي پاسې دی چې الته حرام چيږي او حرام خوې کی نو ته به دغه غټو فتنو مقابله شو کی زه که مې شته سوال کول پکرې چې الله مونږ دې امتحان نه بچ شاته دا بنو چې تکړه ما زه تکړه مې تکړه مونې چيلي د جکره بل فیل د باندې راشي کنه دا امتحان نو د ډیر ګران کړي ډیر انتہی ګران کړي د ګونان ځان صبرول نه سبب د عبادت او د سیفت په ډیرو لغو خلکو کې دي چې د وزن د ګونان صبر کی او د ګونان ځان صبرول مشقت وایي بې ني سختو په زمایتي ریولي ځکه چې خوایشات خوده کار غوړي کنه او ته په ځان سختتيره کې یو ته ارګونه نکه نو ديسي معمولې عبادت مګنی وره او مدي سي په دې نظر وته ګوره چې جیډا یو ډېره ساند ده مچو ته ساني ما, سان ما په نسبت دی بل قسم وي نو دغه ګران کار دی مګر دا خلکو د پاره چې چاته الله سن کې توفيق ولور کی نو عمر ابن خطاب روزان وی وی و په دې ژوند کې مونږ خوند څه کلی دې مزم څه کلی دې او درته زمونږ وره ژوند ما خبر دي پوره واغسته چې د خون خو باغ شوک سکی چی چې صبر کړی کنه عمر بن خطاب رضی الله انکه خو دا و چې صفه ټولو زکه دا خبر ذکر کړي ذکر کړي او دا اثر کم چی امام بوخاری راوړي دا امام احمد بن خ... ب... امام احمد ابن حنبل رحم الله خپل مسند کی راوړې په سند سره صبر کول لو عبادت ته خ... من کی هرڅه د غوړی چې من شر الله محبت کی ورګین او ورې نو ان الله یحب الصابري الامین کی د صبر کول کو سر من کی هرڅه د غوړی چې الله زموږ سره مرسته وکړي او لازم املګريش ان الله مع الصابرين الله ملګری ده هغه خلکو چې غوي صبر کوي الله وصیت دې کړې يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون اي مؤمنان صبر کوي او نورو تم دې صبر وصیت کوي يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا په فلم صبر کوي او بلتمد الصبر و سيادت قوي لعلكم تفلحون ان بديكه کامیابی پرته دا الصبر عن محارم الله دا لدن فرمانی نن صبر ول د گونونو نن صبر ول حدیث راوی دا ابو سعید رضی الله عنه ان اناسا من الانصاری سال رسول الله صلى الله عليه وسلم بس خلق الانصار را ل رسول الله صلى الله عليه وسلم خاته و شتي و ختل يعني چې موږ له مالګه موږ له بلنې شهرګه پلانرګه ستې چزورته فلم يساله احد منهم الا اعطاه حتى نفد ما عنده نارو کی چې به هرڅه شي غوښتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بولو ورکو تدریجې له پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پلاص کې کمال او غټول اخته مشو د کی اشاره ده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سخاوت ته پیغمبر صلی الله علیه انتہی سخي انسان چې چا به تاسو شي وګوښونو د عربو خلک یوه دغه پنجبه باندې ده تکه بنراتو چې نشتی یا نشم یا نا نا انتهی سخین انسان او د مؤمن او چت سی فتې چې دیو په څنګ کې سره او تر ویلي بخول د د مؤمن صفات نشي کېدی دا زموږ موضوع نه ده موږ به په دې باندې د دلیل بیان کړه او زم الحمدلله او مستقلی بیان شتي په دې باندې بخول باندې بخول بان او کنجوسی باندې اغه بیان وووري مګ بای کی پوره دلایل ذکر کړې دي چې پاره کې مزمت بیان شوه دي د ديق صفات کم شړې چې بخیلی او کنجوسی ته د مؤمن صفات نشي کېره مؤمن به غنی مؤمن به سخي مؤمن به کریم لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې څه ورسره ولوړ وکړ د ان چې زنه په اړه د دومره پرې د ما زم ما بي بيان دي او زم بی ما هم چې زوره تون دي نه هغه ټول ارشیو له ورکړو بیا مخکوي چې فقال لهم حين نفد كل شيء انفق بيديه کله چې دا هر څه ختم شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته بدل ټیم کې دا خبر وکړه ما یکون عندي من خير لا ادخره عنكم ما سره چې سمي کنه مالی سارڅي نو تاسو نه غواړې پټو مینو ذخیره کو مینه جمع کو مینه او مخکې موږ سره حدیث ته رسیدو پیغمبر صلی الله علیه و علیه ابو ذر غفاری ته وی کوم سره سرزير پراته وو هڅه گرمره نو زما دنه د کوخه چې دري ورزې تیری شو غدي ما سره وي نو هغه پیغمبر صلی الله علیه و علیه بسن ځند پاره څه ذخیره کوي او د دې نه پټي د دې نه پناه کوي اوزان ل جماكين اكيدينش و انه من يستعف يعفه الله او دا خبري ادكي سوقتي زنده سوال کوولونه بچکی الله بچاتي سوقتي زنده سوال کوولونه بچکی نو الله دا سوالنا دا سوالنا بچاتي عفت دي ته وي عفت د خير بارکیم راجی چو سړی زند حرامونه ساتي د سوال کولونه ساتي الله ساتي دا چېن عورت کې پاکواله امرازي دا چې تم عفته لکي نو د دې دونه خبر د نرهالي د رزق په معاملې کې چې څوک زند د سوال نه ساتي الله ساتي که خالم کړی دا کم سړی چې د سوالونو مالونو ډیر کوي او د دین یو قسم کاروبار جوړ کړی د عمر له سوالونه کوي عمر له د خور ګرځي کی بو سر ارسبو سر خډيري خود ده بس پدقي باندې د شهر او باغې کله پر خوزه دا څه جون شو الله ایت من کو ساتي کو چې سوخ ځان ساتي الله ایت ساتي د کشان پدې کې دا خبره داخله شو چې سوخ خپل عورت حرامونه ساتي الله حفاظت کوي یو شله کوشش وکیکن لکه به سره کو ير دوه کاوچ الله ہدایت راکمت کوشش وک الله ہدایت تر کی یو شله زبرد حرام له زنان سنگ لري ساتم زبرد د جنا نه سنگ بچکو او زبرد د لاس د جنا نه سنگ بچکو بچکو او زبرد نظر د جنا نه زل سنگ بچکو نو موږ ته کوشش وک کنه و من انه من یستعف يعف الله تخو ايفت طلب کړه تخو پاکواله تلب کړه تخو کوشش وکړه الله دې تبش کړي به و من يتصبر يصبره الله دي پر دا روایت راوړې او څوک چې جن په زور صبري الله ورته صبر نصیب کړي څوک چې جن صبري الله ورته صبر نصیب کړي و من يستغني او د صبر خبره به کوو تفصیلا و من يستغني يغنيه الله او څوک چې زن د مخلوق نه به پرواکي الله به پرواکي یعنی یو نه سره انتہی دنیا پرېسي دا هر مخلوق نه بده امیدونه ساتي کله چې سره ګاړې وینې دیو ته پسې کله چې سره مال وینې نه کې ته پسې کله چې که ست کور وینې ته پسې مالداران او تبکت کیږي او براکيږي کی. او سيبراکي او اگراکي الله نراکي فلان نر او دي مالداران نو کروي او دي مالداران او تب چمچي چري ኢز جويننگ بيد زیلتی خصوص چیزن د مخلوق نه به پرواکي او الا سر رابطه مضبوطه کی یو نه اله الایهم د دره مخلوق د محتاجین به پرواکي علې به مخلوق ته نه محتاجي علله داغه سچ دي اګه او الله د خپل طرفنو پوره کوي او چې څوک خالق پریده په مخلوق پوري ونغري رب العالمین دغه مخلوق په دې منځ کې پریږي نو نو له بیا غو مخلوق حاجتون پوره کوي لې شي او نه غي زتي زيت پاتشي يزتملا او حاجتون ورشلاب زکیو حدیث کی درزی چرچ از ربسو شی پور وترل لشی کنه وو کی لے لی الله قشتا والکی نو چس الله رول گوتایو يو مخلوق تا والکی نو مخلوق بسره رسوکی استاز ربو مخلوق پور مثال کی ون ختو داګه سر دی دا عقیده جوړه شو او الله دنه ير شو الله بری دک مخلوق تا والکی نو مخلوق بتز رسوکی او په خپل محتاج دي. ځکه دا خبر یاد کیږي چې سړونه الله پوره وته راي په با الله باندې مضبوط یقین ساتي الله بده دي, دي مخلوق نه بے پرواکي او د خپلو خزانو نه بدل هغه صدرکي چې د مخلوق ته د ضرورت عمرانه شي او که ضرورت ترامشي دا مخلوق بل ته مسخر کې ستاسو خدمت بکی تر سره باندې وې سره دي چې ستای عزت هم باقي پاتې شي بیا موږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ولن تعطوا عطاء خيرا واوسع من الصبر او تاسو نه لیدر کړی شوی یو نعمت پیغمبر صلی الله علیه وسلم وي. او تاسو ته یو نعمت نه لیدر کړی شوی چې هغه نعمت چې د صبر نزيات غوري او پراخې معنی د جملې دا ده چې د صبر په شان نعمت هیڅ اتنه ور کړی شوی صبر ډیر غوره نعمت او ډیر پراخه نعمت ده حدیثه ابن بخاري رحم الله عليه بودي پدې کې ومن يتصبر يصبره الله یوسره زند ګناهن سم صبر وکم پیغام برا سره یو څوک کوشش وکي الله او ته صبر نشي کی کوشش وکي کوشش وکي او ډیر خونی د دې ګره چې سړی زند ګناهن صبر ای لکه امام ابن الجوزی رحمه الله انه یو قول نقل داوی وی لو ان شخص ترك معصيه لاجل الله لراى ثمره ذلك چې وسره ولغي د الله د لاس او د الله پر یو ګناه پری دي, دي به لازم د خپل کار ثمره او فائده او انجام د اخرت نمخه په دنیا کې وي په دنیا کې د الله خسته جوانسيب کې او ته هديث کنه معروف هديث من ترک شيئا لله او وده الله خير من, من. سوجي لاله پريوشي بري الله ولا بدل کي دغه نه پرور کي ني چسو کرا ولي کي يو گنا پري الله ور دغه په بدله کي 150 ور کي لکه مونږه د دې خلکو واقعات او د ظلم دي دلم دي ظلم دي دسي پريسګر خلک شي لکه مثال کې زيت لړو ډيوټه اله کاروبار اول ته الله نه فرماني کي يادته وې لشي چې تب الله نا فرماینی پلانې کار وکړو پې کې د الله نه فرمایو دیغه کار فري ربو الالمین ولا داسی لاری وتدبل دا جن کولاو کې چې له ته حراش هغنا سبای مانو نه کمزوري شوي کته تو چیرې د کار خل نه راوکړی یعنو الله خو نه راوکړي مجدوري د خېټم شتلواړي شهید د کار خو په شرید کې روانه د هوڅو کما ته زما د مزدوري ما سلام دې کې زہ انسبرول ډیر ګران کار دی ډیر ګران کار دی یی معمولی که هم باندې امتحان راغی یو ترته دنیا او بل ترته دین زمونه غد دین ټول تر راغلی زہ دومر مګنیز صبرول معمولی که دنیا را تر پیښه وا او زممنځی ټیم د مشالیکو زممنځی په ټیم کې دنیا را پیښش نو ډیر بدیسی چې موږ په پریرو دنیا به سو منډه د عبادت ټیم د اسکار ټیم د تجوډ ټیم د دړش ټیم دی او په دې کې دنیا را پیښو د ارشد له پیری نو ځان صبر ول تیرګرنګار دی د ګنا نه او بے ځان کې صبر را وسته په عبادت کولو کې دم ټیکرنګار دی امام ابن قیم رحم الله وې وې د ګنا نه ځان صبر ول د دې دوو وجدي او دوی فایدیږي دغه فایدی خوځه ته فاغت اصول ذکر کې دود و و وجهه دادہ یو وجهه دله دغه فرمانی په دینه کوي چې ده یریږي د هغه سزا نه کوم چې بدی ګناه کولو سره ملایوي کی لکه یو سره د ځانې د ګناه صبر کړي نو وجهه ساده یی ګناه د عذاب نه یریږي دې موه جدد الحیاو من الرب دلنه حیاکه زګل غونانکه کوم شریجی دلنه حیاکه کنه د ګنونو زل لري ساتی او چی حکومت کچاس فیرو نو د کیمرکه په تصویر راځي او کچا ګاډي کې پټه ونه تړله د سیټا غنو تصویر به را نی سیو کیمره بهر هیڅ یو تصویر به تي اله او پلانيجي کی کیمره او پلانيجي کی اوري دا ټول د شي د شي ری ته پوسه ما کو او خرته پته د چې رب الیمن ماینی او زما اوري او کرام کاتبین د هر څه نوٹ کوي او بین بډیرو کی حیان نشتی یم مملوکی کیمري دا لایسا بده د خپل جون لنټنګ کی خودی خلاف ورزینه کی دا هغه قوانینو جګه ټریفیک قوانین دي ولې چې چې التفي جرماني راځي سړي سلېلا يا 500 روپي يا 1000 روپي جرمانې پرایسي دا هغه جرماني نه بچکی دغه لپاره دو د دومره تکلیفونه تیري او خوت په ترچې دې ګناه د لاسه جهنم ته ځما ځما اخرت په تباکیه به هم څه پروا نه نشتي نو کوم شړې چې حیا کوي د الله نه مراقبه الله دللی حساتی چې اللهم وسيني الذا ماده خبر اوري دې د ګناه نه ځلري ساتي دې شک نشتي الاده منافقان صفات ذکر کړه یستغفون من الناس ولا یستغفون من الله دوزن پټی چیکله ګناه کینا فرمانی کینا نوزن پټی دوی شرمیږي دوی له حیا ورزيد خلکونه من الناس ولا يستغفون من الله الله بيدك خبره زما بباركي بياني بين دوي حياكي نبكي شرم نبكي يري وهو معهم حالان كي أغال الله ده دوي سر دي مطلب دوي حرس ايني دوي حرس اوري بيام كحياة منافقان نرازي كي كان امام ابن القيم رحمه الله ده خبر ده مطلب ده چې له ګنا نه چې وسره ځان صبرې دګې د وو وجې دی یوې دې ګنا د انجام نه لريږي چې رالله بر له سزا را کوي په دنیا کې کوم کې دی او په آخرت کې کوم کې دی او دوی هم د الله نه حیا کوي حیا ناک انسان چې هغه ځان د ګناونه نه لري ساتي فائدې د ذکر کړې دا چې په ایمان به با باقی پاتې شي الابقا او علی الايمان په ایمان به با باقی پاتې شي او دویم د ګناهونو نه بچ وساتل شي او چې ایمان ست پاتې شي ایمان باندې پاتې شي د ایمان د حفاظت او شنورت سره کولی تدلنه ځکه زه مرطول ته د نصيحتې منم چې انسان کمزور دی بدنیم کمزور دی ارادېم کمزوري ده عزیزم تیم کمزور دی صبر هم کمزور دی ځکه چې له قرآن کې وښول کې ک الإنسان ضعيف انسان کمزور پیدا کړی شوی خو طول ته زموږ د نشهات ته چې ګوره د معمولي و خون د لیسه غلو جنت مخرسو نه کوشي سره دی وليه ذ بالله دې وسنن انسره زیناکی دې کې ډیر وخت دې زنان نه غوڼه واخلي څومره وي ګينټه کې دی شي ګينټه لا ما زیاتوي کې دی شي ګينټه ز اې دو ګينټه اګه دې دو ګينټه د لسه تاګه جنځ خرسه چې داږي پلانواله د زموږه څومره پندازلې ته د ګينټي شهوت ثلاثه د لاسو ته لرزاب دولګي ته د معمولي سندري ورېدو د لاسو ربو یمن نارځکه ته د انډیا د دمانو او د پښتنو د دمانو د نورو دمانو د کتو د पारा هغه معمولي کند د पारा خپل دنیا آخرت او آخرت ته واکه او د کومک الانسان ډیر کوم کلینسان دي چې د معمولی خوند لپاره هغه بدی ژوند هغه خراب وي د معمولی خوند لپاره هغه عرش و دربنارزه کوي یو معمولی خوند لپاره قران او حدیثه ته وزاري د دې ګناې دي سمثال ده مثال زعن تر هغه او یادی کیلک یو سره وګیری او خوراک ته سمزله شوی اودته خوراک کی خودی شو بری خوراک کی زہر دی دیجره خوراک کی خون بول ورکی کنه بول ورکی ہا ور وب خون ورکی وګیری انجام بهسر وږي وړبشی یعنی دی یو سو نو نو د پاره خپل جون خرڅ کو د مثال ته ګوره دی یو سو نو نو د پاره خپل جون ختم کو تکه شند ګوننګر مثال دا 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 دی د یو سوس سکند ګوناده لپاره خوند لپاره د ګنتی خوند لپاره د دوه خوند لپاره او الله تعالی پر اخجنه به خرڅ کو او د الله سبحانه وتعالى رضای به خرڅ کړه دي ته ونه کړه چې الله به دې رزاقيږي او الله به نراسي کی نو د یو نشهادت چې زان به د ګونانه هه زان د ګونانه په صبره لازم خا یو څلوې زان سن صبر کوم وګړه کر ګران کارت یو څو خبرې د تخیمه د یادګه اولنی خبره چېو انسان ته د پتی چې د ګونه څومره سپک ده او څومره رسېل کار ده نځو به زندري ګونه لري ساتي چې ورته د پتی چې د ګناسه ده سپکه ده او رزل کار دي نو بیا به زندري لري ساتي او چې دا وسره پزلې کی چې د الله چې زمونه کریم د دینه او هم د دېدلای سې مون کریم چې سپدي سپکو او رزل کارونه کې واقع نه شم دا ورنۍ خبر خبره چې استاذ یې هم کی دغه خبره د الله نګیرا که څوک ماتوي کنه چې مال لن جواب ورکړي سبب د ګنا نه ځان سړي ساتم نو لن جواب یې دی د الله نګیرا کوم سره چی د الله نګیری نو د ځنه د ګناونه نه لري ساتي د خبره کې شک نشتی نو د الله یې په ځل کې می شه ساتي چستا په زلیک می شه دی چې رب دې هغه په م باندې قادر دی هغه ما هر وخرانی وې شي هغه روغ ما عذاب را کولای شي زه داګه د بچای لندې ما زه داګه د زورو د قهر لندې ما نبی په جنون نزل رېساتي حجرتي پوښله کی د الله یې نه ني ته په سند ګونانه سوبان کی لك اوس ګورې دا خلک چکیل یو بل سرکینی مجلس کې او یو به د خبر رواني د باچا او د وزیر اعظم چمړه د دیسی د دیسی د نټو ته غلش وله دا خبر به با با باچا ته ورسی خبر به با بچا ته څنګه رشي وينه خو پیدارو ور دي هه وي په دې خپل خلکو کید نه اسی تب ويرسم او چې به دنه د خپل خزي سره په کوټ کې نه شي نا داګه سره سر خبرې نه شي کولای ری, ری. چې راځي چې نه د خزمي په خو پیدارو کې نه یې تم را يره او خي قيني وته پته ده چل ملائک مو کړې کړي دوه هر خبره غ الله تعالی رسې بي نه لري له الله لکه د اخ کی دی شي چې ستاسو له پدې موجلې سکي خو پی درو ولا ناسي د اخ کی دی شي چې تاسو یا تو حکومت لکه دلې او ستاسو حرکت سکانات ګوري د اخ کی دی شي خبره خوده یقیني خبره ده چې د هر څه زموږ نوټ کی او الله ته فېجو لکی وي هم دلانه یې لیک هم دلانه زل کې خوف نه راشي نديم سلوكموش <متحدث> دلنا يره دريم الحياء من الله دلنا حياك اقول ما انا دلك قدرك اقول ما لكم لا ترجون لله وقاره سيجلت اسئله شي دا رب عزتك وي دا قدرنا کوي وما قدر الله حق قدره علوی دی خلکو د الله دیسه قدر ونه کوله که څنګه چې پکارو کی شک نشی د الله گیله کری دغه چې دی خلکو د الله دیسه قدر ونه کوله که څنګه چې پکارو د لنا حیا ته ووچته مؤمنانو کی او د ووچته مؤمن صفته لنا الله راتګوري دا خبره چې په خلک باندې او په ځل کې کړي د دې د غرونو به شیر الله راتګوري لکه عمر ابن خطاب رضی الله ان چه کله لشپی بغر زیدو بو کوسو کې کله چې خلیفہ وو ناغه زنانه خپل لور ته وی او پي به خر سوال او وببکی واچو ناغه او ته لور ته امیر المؤمنین ګور د دینه من کړي ده په بندي له وی نا مو ته د تایمیر المؤمنین کم چي کي اي لور ته وی و امیر المؤمنین کو نيشت و د امیر المؤمنین رب کوشتي کړي د دې وګور دل الله نه حیا کول او دل الله قدرت کول هغه جنۍ هغه بیا پا د خپل جوړ لپاره ووته امیر المؤمنین عمر ابن الخطاب هغه واقع مشهور واقع چې کله عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما په سفر باندې وته ملګرو سره او په دې شرو کې شپونکې ورې دو ګړي بيځای ساتل غته आवाज وکړا شا روټي دغې نه سوکې نه ونګ سره نو هغه چې وی راځه روټي وخرا هغه زموږ روځه دی د دې چې په توریږي اسونه تقوا دار شړی یوسره په شړو کې ګرځي ګړي بيځه تي وروځي نو ولي نو عبد الله بن عمر او تو پدې شخص تکیم تر وروځي نشو دا ګرمي ګرمي هواګانی چلیږي او دی ګرمي تو ګور او یا واه د ورځې نه پیدا خل دا خیرت لپاره نو ډوره خبره ختم شو که جوړوړي نفر روزې بیا ته دې ګړو بجو نه یو راکمګل کنه او دا خو زمګ د مالک تي زمانی دی نو امتحان یاس کو په غو باندې داګه تقوای کته پرېزګاری او د الله نه حیا او د الله نه ګيره او ته چې مالک ته په صفت او لګی چې ته د نه نوګه ته په صفت او لګی اے او یو ګړی ته موږ لراکه او طالب په پی سي درکو طلبه بي سيدګو او طالب لاګینه غوخم در کوزان لو بیرو جماعت کې لاګینه د دا مالک چې وی مالک ته څه پته لګینه مالک ته پته کنه لګینو الله ته کوی پته لري دری پیری ابن عمر رضی الله عنهما هغه ته دا خبرو کړو هغه دقیق جواب ورکړو ډیرتي متاثر شو عبد الله ابن عمر او بل ځان سره به دا خبر بار بار کولې کمالیک نشته الله خوشتي کوي او چې څنګه مدینې ته واپس راغی دا غسړي یذګه شپنکی د مالک معلوماتي وکړو دا غنه د شپنکی مو, مو ورسته یی دی د رسل علماء اغه شپنکی تیم ورسته اغه ګړی بزیتی ټولی ورغستی اغه شپنکی آزاد کوه ګړی بزی ورکړي داګه دا کوانه دبر متشرح دی تو ویل الله نه یره دی تو یی د حیا کوول د انلانه دې سي حیا چې په انسان کې کی کینې دي د ګناهونو څخه به. سلورم چې ته دغه نعمتو قدر وکې کوم چې الله تعالی درکړي. یې نعمتونو قدر وکې کوم چې الله تعالی درکړي. ځکه چې ته هر ګناه کې نو پای کې وي نو نعمت استعمالي کنه. لازم وي استعمالې. د دې ماته سوال شو زه د دې ګناه ماتو کې چې الله نعمت پکې ني استعمالي. هه ځینګی مشغله نشتی لازم په پکه یو د شه نعمت استعمال کیږي چې غلطه تر درکړي نو د ری نعمتونو قدر د دې کې او د دې کې د لمقدر دي وسلاته له نعمت ترکړي ته څنګه را لګي هغه نعمتوم د قله بدشمنۍ کې استعماله د دې دی د سیمې مثال چې یو کس ده د پن ورکم چې د ولادت تاسو شو د هدیه شو او سباله به خبر شوم چې د په اقا پین باندې را لګې دلته په پا پانا باندې په پا ما بوسه کنځلې وکړي نو سوره به زخه پکې و سر سر. پا پا هم وزیر د سره سي بي وفا او نشکر سره مولا کلم ورکو زما په قلم په ما بوسه کنځلې وکړي والله به سویدا سره مبارکي چې د دومر نه وتونه الله ورکو د ایرو لګي دا غا نیمه چې هم دا کله په دشمني کې ولا او د نعمتو مقدمه په کار دي ځکه چې د ګناونو سره نعمتونه ختمي کیږي ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسه الی کوم حالت او وختونه بدلېږي شو پورې غوی په خپل ځان خراب کړي نه به حالت بدل شي ولرشوم سبب شو سلام پینځم د خپل نفس د عزت خیال ساتل به د ګناونو ګنا نه ځن صبر ولې شي ت خپل نفس دی عزت ریاستل که ستاسو لري کې دی سره زم ما عزت ها راپی او زوی شریف نو نفس را ما د خپل سپکو خلقو کار دي د خپل د بيدینو د د رزیل خلقو کار د زبوسنګ د کار کومه چې دا خبر دی چې کوم نو بچ الله په توفیق سره شپګه م محبت الله دل اثر محبت ساتل چې دل اثر دي محبت یې نه دا غنه فرماني او بيان کي ان المحب لمن يحب مطيع شو چې دل اثر محبت کې بيداغه خبره مې نه او دا غسه نزل لري سيتي چې پای کې بيداغه نه فرماني نو دل اثر محبت او سبب ده د ګنا انجام معلومول د ګنا انجام معلومول چې د دې نتیجه سره د کوم کار چې کوم د دې سره نتیجه د معلومه کا د قران او د حديث نو د علماو خوا له لارشه چې انجام دی ولا معلوم کوو نتیجه دی ولا معلوم کړبه به د ځن لري ساتي خو اکثر چې ګنا کې واقعي یا واقعي کې یا واقع شي وي نو دوی د انجام نه پوره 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 نه خبر ک خبر مې سرسری خبري اتمه و جادله ناشنه لند اومي جون ساتل څنګه لکه چې وسړې دا غد دوي چېر زما د جون مختصره د نړۍ کی اوګد او ميدونه نه دي چېر زب پات کې کومه زمما بنو شي او کډو شي او دا نه د به زند ګونو نړۍ رسېږي ویل چې کی دي دوی چې دغه دوي زموږ د الله سره ملاقات دي دغه دې زموږ د الله سره ملاقات نه کوم شری پزره کی چې دا خبره چې دغه دې زموږ د الله سره ملاقات دي وب ګونه کې واقعي کیږي که زموږ دي سايتي ځانتي سايتي خو چې هغه دوی نه مړلښت او مرولابه بوډا کې ګموسبنګي راکې ګمب او بیا ب بیماری ګمب او بیا ب مرګ راځي او کله راځي د به ګونو کې واقعي نهم سبب چې دا خبره ته یادي چې ګناونه باندې همیشواله د انسان آخر خاتمه خراب وي ګناونه باندې همیشواله د انسان آخر خاتمه خراب وي څنګه هغه همیشه کې کومه قوت پرته نه کېږي ماکسیمم دې اګه بارک الله فیك د مرګ دراتلو په تنه لګي او کې دي شي مرګ راشه د پدقه ګناه کی دا خبرېغو یعنی چې زړه ژوندې وزیر خبرې دي کله چې متو ګناه کې او دا خبر را ورجدي ټینګي دا خبر زړه کې را ورجې کې دې ټینګې زمړشم نو چې دا خبر دی ذهن کې به بزند ګناونه لري ساتي درڅن آ... له سم خبره هغه اغدا... دا چې دا ګناه یوازي په تنه باندې بد اثر نه کوي بلکې په معاشره باندې بد اثر کوي چې کله دې خبره تستاسو چې یو ځند ګناه لري ساتي د ګوسړې نشکې او د له سوجو کې چې دا, دا نشکې ولې یوازي مال نقصان نه کوي بلکې د دې لرسه قوم تبکی موشرت تبکی ملک تبکی yes. دی بزند گنا نه بندي شو خبرې و لس یو لس یو لسمه چې دا خبره د ځړکی چې دی ګنا پر خو دوسر الله راځي کی نبي به ګنا نه لري چې دا خبره د ځړکی چې دی ګنا پر خو دوسر سو کرځي کی الله راځي کی نبي به ته د ګنا نه ځن لري ساتي دوله سم خبرې چي د ذهن کې کله د ګنره ته او بخښليم کنه خو خجالته به سبه خجالته به کله چېم د ګنره اې دیرم ما ته چوي چې کار کو نو به پسند ګناو نه لري ساتي شو خبرې شو کی مې کې دی لګ اې دګونہ زنت سپکګ کړئ دلانه یرا دلانه حیاکل د خپل نفسه و زید خیال ساتل دګونہ انجمال مول لن امی جن ساتل نتیجی ته سوچ کول چې د ګناونو د لاس اخره خاتمه ورانی دي خبرې ته سوچ کول چې د ګناي اوازې مال نقصان نه کوي بلکې د معاشري له نقصان ور کوي دی ګنا پر خدود سره الله راځي کی کله ماف唔 شي خو بیا مستفز لکی خجالت او د قسم سوچونه د پاتیش او د الله سره محبت ساتل د دولس اسباب په اختصار څه ذکر شو غريکه نوروم دي او که چا په دې باندې عمل وکړي ان شاء الله هغه بد الله په توفيق شره د ګناہوںو نه د ګناہوںو نه بچي ښا داینه دا بعد امام بخاري رحم الله روایت راوړلې او دا دویم روایت او اخیرانه ده په دې باب کې مغیر ابن شعبه رضی الله عنه کان نبی صلی الله علیه و سلم یصلی حتى تترم او تنتفق قدمه پیغمبر صلی الله علیه و سلم په شپه دوه وروګ دموزکاو چې د خپې و او پرسيری فې یقال له ما غتبو وی لشو چې یا رسول <سؤال> الله لك دمروګ عبادت تاسکو ی یواز کیدس راځي 아이شي رضی الله عنها تو وی یا رسول الله خو ست تیری شی ورتلونکې خطاګانی مابکړي رد دمره عبادت وي پیغمبر صلی الله علیه و آله اكون عبدا شکورا زما د زنه شکر گزار بندنه جوړم سبحان الله یعنی د پیغمبر صلی الله علیه و آله د بندګی د دید دی پردچ دی ل الله شکر ادا کی اغه سړی چې دا انجام معلوم دی چې هغه د جنته نو سر دار دی د دا جنت دروازه ب کولا وی د پیغمبرانو امام دی دا دا غری شری بندګی سپ دې د پردچې شکر ادا کوي او زمونږه چې انجام نه لري معلوم د جناتو د جہنم فیصله زمونږ نه معلومه چرته وځو چرته بنځو د زمونږه حالات نه دي معلوم په قبر کې به مونږ سره سکیه د ریس پته نه لګي برزخ کې به سکیه یې پته نه لګي حشر کې به سکیه یې پته نه لګي او به هم دومره پارام نه شو نه نا عبادت شتي نه تقوا شتي نه پريزګاری شتي خدها دي سیمن بوخاري دلته و دراو له چې رسولان دومره عبادت کوبه باندې صبر ته صبر ته ضرورت مبارک الله وفيك وسه بل قسم صبر ته اشاره کوي صبر د الله په عبادت کولو باندې لیکن په خبره سره چې راخپې پرسی ستاسو خالي د صبر ته ضرورت نه ها دیره صورت به لکه اوسړه فرض منځه جمعه ته نه وځو د پوسټ باسو باندې دې سي تي ریګله که ته به چې په صورت لري او څنګه د امام سلام ګرځولو د منډکې او چې وسړې د شپې ورآړي نفلي منځکي دومره اوګه چې خپې وبړسي دي دا به څومره صبرې نو امام بوخاري شره د دې ته کړي چې الله په بندګي باندې صبر کړه دا عبادت چې تکي صبر کو او دا هر انسان کې دا صبر راځي چې کړه ته پته ولګي چې په دی بندگی کولو سره په دی عبادت کولو سره زمان عرش ورځي کیږي چې دا سورت یې لګي غن چې په دی باندې سو راځي کی الله به ورځه ساهني او دو چې تاسو تا دا پته چیرې د دی په بدل کې به الله مال ډیر سره کوي په دنیا کې مبا اخرت کې به ورځه ای بدته ساهني ای سي دي مجاهدين تو غوري او د تاریخ راو چت کی او صحابه کرام او والا او بيرازه د خپل بدن تروتنی و او د دې ټوګړي ټوګړي کې د او د سر جدا کېد د بدن نه او پوینو کې لټ پټ کېد د سنسکر ده ها دا ګو دلته مو پښتو قالو نه شي مې دلاري سینه راتلګي د دې دا د جما مولي چې سړي دې د جيمي مانزکي ودره بهر چې ګنډيري بهاري ودره وته به روډ ودره کې چې ستا پتو لري ګر نور دي لګوي نو به ته وګورې په دې مان په څومره خبرې کوي وړه مونږی سموګت کو سېج دې وګ دکړه وروکو وګ دکړه اسی دې دلته چې په دې باندې لګ نور لګي دې نيوسړې چې د جهاد میدان تک وځي او دې به چې پری دي او خځ پری دي مور په پری دي دنیا ټوله شاته پری دي دغه ګرام رسبر وایي دغه غرا، ګرام رسبر وایي هر عبادت صبر وایي او توشیلته ناشي او دا کوم ګریج لا بهانه ورګه او زه چې کوم درس صبر وایي ځکه چې خوښات کوشتي کنه غیره بهر دسم کې دی شو چکروم لگے دی شو دی ټیم کې د زهيبه ته د شګلخوري مجلسو کې دې شو ناروا کارو ته به کې سوځي او کنه ورسني که هیڅ هم نه مالګر سره به موږ شپه لګولې که هیڅ نه ودشه بهر ته بوته داو میکړي دګم کوي هر څه په پری دي او د الله غندګي ته کیني د صبر واري نو په دې چې امام بوخاري د دې ته اشاره کوي چې د صبر په ځان کې راوړي به دا فائدې ده کې صبر علی طاعت الله د الله په بندګی باندې او طاقت کې صبر کول د دې د نری خبرې راځي د دې عبادت کول او مخ کې صبر کول عبادت کول مخ کې څنګه صبر کول نیت کول خالص چې دا بندګی به ځ خالص د الله د لپاره کوم دم صبر دی ګوري نور چاته به ګره وره نکي بیادت ای عبادت په دوران کې صبر کول په دې طریقې سره چې استادا سوجي او د دې په حقیدی او د خبرې په ژر کې چې الله مېنی نو د بندګۍ د سی اوکه لکه څنګه چې الله واره خدای د عبادت نباډم صبر کول څنګه به چاته نخره کول پټ ساتل دم صبر غواړي د خپل عبادت پټ ساتل او بندول دم یې صبر واړي دریونه خبری په دیکی دنه راځي دریونه خبری په دیکی دنه راځي په دې بېکټفاوکو اگر کې دا هو ډیرو کې دی خبری دې خو مونږه باځغه اهم اهم نکات هغه بیان کړو هدي ته په اړه چې خبره زموږ له خوشي هدي سره د درسو مخته تام توورسی لود بابو مخته تام توورسی د بابو صبر عن محارم الله پر روان درس کې ان شاء الله باب شروع کوو بابون ومن يتوکل علی الله فهو حسبه وصلا الله سبحانه وتعالى دې مونږ ټول ته صبر نصیب کړي او الله سبحانه وتعالى دې مونږ ته صبر نصیب کړي د ګنا نه ځان صبرول کاغه بندګۍ باندې صبر کول دي او کاغه په تقدیر باندې صبر کول دي الله دې ټول مونږ ته نصیب کړي او الله سبحانه وتعالى دې مونږ د هر قسمه ګنا نه لري ساتي هذا والله اعلم وصلی الله وسلم علی نبینا محمد وعلى اله وصحبه اجمعین